Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, I am Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand na हाजिर یم د lecture number 17 سره. lecture number 16 کې مونږه header, footer, page number, text box او quick parts command شدي دا one by one په تفصیل سره ویلو. په نننی lecture کې په مونږه word art, drop cape او دغه شانتي object او insert from file دا کمانډ به ان شاء الله په دې کې د کور کېدو کوشش کوم. دلته زمونږه کمانډ چې دی هغه دی ورډ آرټ په ترو باندې دا کار کیږي. زموږ سره اولنی کمانډ شو چې دلته مونږ یو سټایل سلیکټ کوو. فار ایگزامپل زه داسې وکړم چې دا کمانډ لږ وروسته کما وروسته یې واړم او زه په دې ځای کې زه ځان له یو باقاعده تور باندې لیټر پیډ جوړوم او هغه لیټر پیډ زه یم چې زه وکړم برایټ فیوچر انسټیټیوټ آف ټیکنالوژي بټخیله. په دې باندې اوس ما دا جوړ کو دا شانتي تاسو د ویټ سیوا کوم د سیټ هم د ویټ سیوا کوم دا وزما چې په دې کې دلته د دې فارمیټ ته زرا شم د دې لا آوټلاین کلر ورکم دغه شانتي د دې لا شیپ کلر ورکم دا غینې علاوه د آوټلاین کلر ورکم بیا د له مختلف افیکټس ورکما تاسو ګورئ چې په دې کې دلته زه کله کلیک کوم هلته شاته د هغې هغه اثرات چې دي هغه شانتي چینج کېږي شیډو لاندې راغله. بیا په افیکټس کې ګلو زه راویستل غواړم د دې نه چارچاپېره داسې ګلو راشي. بیا د دې بیول فارم ته کنورټ کړم 3D روټیشن ورکم دا 3D روټیشن ته کنورټ شو. نو دا کار چې کوم مونږ وکړلو نو دا مونږه په ورډ آرټ باندې وکړو او په دې ورډ آرټ کې تاسو مختلف شیپس چې دي هغه تاسو د دې راویستی شئ په هغې باندې هغه شانتي کار کولی شئ. بیا په دې کې زموږ سره د فارمیټ ته رالم او ټیکسټ افیکټ ته رالم د دې بیا ټرانسفرمیشن هم کیدی شي. زه وایم فار ایگزامپل لا داسې کا یا څنګه چې تاسو ګورئ په مختلف په لیټر پیډ کې دا په مختلف فارمیټس باندې راځي. نو دا کار مونږ ټول دې چې کله فارمیټ باندې کلیک کو نو دې فارمیټ کې ډېر ښکلي کمانډ شته چې دا تاسو دلته ون بای ون په تفصیل سره دا وګورئ دا د دې نه به تاسو ته ډېره زیاته فایده وشي. دا کمانډ چې کوم مونږ وکړو نو دې ته ویل کېږي ورډ آرټ. اوس د دې نه بعد دویم نمبر کمانډ چې کوم مونږ کوو دیټ از نون ایز ډراپ کیپ. ډراپ کیپ کمانډ هم ډېر زیات په خپل ځای باندې اهمیت لري. زه وایم چې ما دلته ولیکلو برایټ فیوچر انسټیټیوټ ملکند. اوس زه غواړم چې د دې د اولنی لیټر چې دی اولنی لیټر تاسو که دلته کلیک کوئ نو د ډراپ کیپ کمانډ چې دی دا په خپله باندې آف وي. دا به کله ان کېږي چې کله زه د دې مخ ته ودرېدم او زه غواړم ډراپ کیپ چې دا څه شي دا ډراپ شي چې د دې ورډ اولنی لیټر چې دی دا په یو خاص سټایل کې راشي څنګه چې په دې انګلیش نیوز پیپر اخبار کې په هغې کې په دې کالم چې کله هغوی کالم یې لیکي نو په هغې کې هغه اولنی لیټر چې دې په سټایل کې لیکلي نو دا مونږه د دې ځای نه راویستی شو. بیا دا مونږه وړوکی کوو یا دا مونږه داسې بره کوو څنګه کوو نو دا سره مونږه په دې سټایل کې کولی شو. که بیا دا مونږه ان مارجن غواړو یو دی ډراپ او بل د ان مارجن په دې دواړو کې تاسو فرق محسوسولی شئ. نو دا ما ډراپ کو او بل بیا چې زه وایم چې د دې نه لاندې دې 5 لاینز راشي نو تاسو اوس وکتله چې دلته 3 لاینز دې راتلل 5 لاین شو نو مطلب چې بي سایز یې غټ کو ځکه اوس دو لاندې 15 لاینونه راځي 5 لاینز راتلي. کله چې دا وړوکی و ډراپ کیپ اپشن کله چې دا
3 لاینز وو نو 2 سایز وړوکی وو. کله چې 5 سایز شو نو دا 5 لاین شو نو 2 سایز غټ شو. بیا چې کله ډراپ کیپ اپشن ته راشو دلته راشو دله دا سیټینګ وکړو نو دې په تر باندې موږ د دوه سټایل چې دی هغه بدلولی شو. that command is known as drop cap. third number command چې دی هغه دی signature line. signature line څنګه چې دی کمانډ د نوم نه ظاهره ده. signature ویل کېږي دسخط ته او لاین ویل کېږي لاین ته. مونږ د دسخط لپاره په دې کې لاین پرېږدو. فار ایگزامپل زه غواړم چې په د پیج په دې پورشن باندې د زه د سیګنیچر لپاره لاین هغه سپیسیفای کړم. نو سیګنیچر لاین باندې مې کلیک کړه، مایکروسافټ آفیس سیګنیچر لاین ته راغلم، دا مې اوکې کړله. اوس د سیګنیچر چې دی دا څوک کوي؟ فار ایگزامپل زه یم چې دا احسن کوي. دا احسن څه شیز دی؟ دا مینیجر دی، ډایرکټر دی، منیجر دی، انجینیر دی، ډاکټر دی، څه دی؟ دا به اوکې کوم. تاسو څه وکتله چې احسن منیجر دپاره دلته د ساین دپاره ځای سپیسیفای شو او په دې ځای باندې سر کوي. ابه دلته ساین نه کوي، ابه دلته ساین نه کوي او په دې ځای باندې په دې ځای باندې ساین کوي. نو دا د سیګنیچر دپاره چې کوم لاین پرېښودلی شو that command is known as signature line. څلورم نمبر کمانډ دا مونږ کوو ډیټ اینډ ټایم. ډیټ اینډ ټایم کار دا دی چې په اتومیټیک طریقه باندې نننی ډیټ او ټایم راویستل. په کوم ځای کې چې کرسر موجود وي په هغه ځای کې به ستاسو سره ډیټ او ټایم راځي. دا اوس مونږ ورکو ډیټ اینډ ټایم په دې ځای کې راغی. بیا دا هم سلیکټ کو، دلته دا فارمیټ ورکو، کم فارمیټ ستاسو خوښي او کم ټایم ورسره راویستل غواړئ که نه غواړئ په هغې مطابق باندې به دا راځي. ډیټ اینډ ټایم زموږ سره دا ډیفاین شولو. پنځم نمبر کمانډ په دې کې دی ابجیکټ. د ابجیکټ کمانډ کار دا دی چې تاسو غواړئ چې زموږ سره دی زه پروګرام ایم ایس ورډ کې لګایم او د ایم ایس ورډ نه دی زه بل پروګرام ایکسل، پاور پوینټ، ایکسس سمثینګ دا دې کولاو کړم. نو د هغې دپاره زموږ سره کمانډ چې دی هغه استعمالیږي ابجیکټ. ابجیکټ دپاره زه دلته رالم ابجیکټ ته. فار ایگزامپل زه غواړم چې د ورډ نه زه ایکسل پروګرام کولاو کړم. تاسو کتله دلته زه اویلیبل وم په ورډ پروګرام کې او زه لاړم ډایرکټ ایکسس ته. په دې باندې ډبل کلیک کړم. ایکسس تاسو ته پته ده چې کیلکولیشن دپاره استعمالیږي او په هغې باندې دا اپریشنز کېږي. زه چې دا جمع دا دوه ویډیوز چې دا دې جمع شي دا دې راشي نو د هغې دپاره دا استعمالیږي. نو مونږ اویلیبل وو په موجودو پریزنټ وو په ورډ کې او مونږ د ورډ نه چې دی د ایکسل پروګرام هغه قشانتې ایکسس کوو. بیا په ابجیکټ کې بل کار دام کېږي چې ته غواړئ چې زما سره دی فار ایگزامپل د دغې پروګرام آیکن راشي. فار ایگزامپل ما بیټ میپ ایمیج سلیکټ کو او زه وایم چې دا پروګرام دی ما ته پوره کولاو نه شي خو آیکن دی کولاو شي. اوس دا په دې کې ما فار ایگزامپل څه لیکل وکړله احسن فراش دا ما بند کو. اوس دلته پروګرام نه ښکاري خو دغه پروګرام دلته یو آیکن یو شارټکټ راغلی. اوس په دې باندې ډبل کلیک کړم ما به دې بیا هغه ځای ته بوځي. نو دا مونږ یو بل کار وکړو چې پروګرام مونږ ته نه ښکاري خو د هغې آیکن دلته موجود وي. بیا په دې باندې مونږ یو تھرډ نمبر کار بل هم کولی شو. دریم هغه دا دی چې زه غواړم چې یاره زما سره دی په دې ځای باندې زه یو کمپیوټرایز دسخط کول غواړم او هغه دې په دې ځای باندې راشي. بیټ میپ ایمیج ما کولاو کو فار ایگزامپل په دې ځای کې ما ساین وکړو.
ما ساين لږ اوږد دی خو بس ماته مې یو ټیچر ښوولی دی د هغې نه بعد زه دا فالو کوم او ډېر زبردست ساين مې دی په دې وجه چې زما ټیچر ماته ګفټ کړی دی. نو دا زما سره په ایم ایس ورډ کې دننه زما ساين هم راغی. نو تاسو د بیټ میپ ایمیج په ترو باندې راویستی شئ او د بیټ میپ ایمیج زموږ سره د ابجیکټ نه راغی. شپږم نمبر کمانډ زموږ سره چې کوم دلته په دې ټایم کې موجود دی هغه دی ټیکسټ فرام فایل. د بل فایل نه مونږ څه ټیکسټ راولو. فار ایگزامپل دا ډاکومنټ نمبر 14 دی دا ما سیو کو په فواد په نوم باندې مې یو نوی پیج کولاو کو په دې کې لږ یو کار مې کو زه وایم چې د فواد د فایل نه زما سره دلته څه ډیټا راوړه. نو دلته راغلم ابجیکټ ته ټیکسټ فرام فایل ته دلته د فایل نوم فواد دا وسو کتل تاسو چې دلته مونږه د فواد د فایل نه پوره ډیټا په دې فایل کې راوړله. مطلب دا دی چې د ټیکسټ فرام فایل کمانډ په تر باندې مونږه مختلف فایل چې دي هغه را کمباین کولی شو یو ځای کولی شو. اوس په دا مونږ څنګه را کمباین کوو څنګه به یو ځای کوو دا ټیکسټ فرام فایل ته دوباره بیا راغلم زه یم چې فار ایگزامپل د دې SN2 کومه ډیټا ده هغه په دې ځای کې راوړه. نو SN2 والا فایل هم په دې یو فایل کې راوړو. تاسو بل فایل نه څه ډیټا راوړل غواړئ فار ایگزامپل ټوډیز لیکچر دې نه ډیټا راوړل غواړم نو دا ټوډیز لیکچر نه دې نه ډیټا راوړله. تاسو وکتله چې زموږ سره یو پیج و او چې کله موږ د دوه درې پیجونو راجوړ کړو نو اوس پیجونو تعداد زموږ سره 41 ته ورسېدو. نو دا د څه په وجه باندې دا ټیکسټ فرام فایل په ترو باندې موږ دا کار ممکن کو. بیا د دې نه بعد موږ لاست کمانډ دې کې خبره کوو او هغه 7 نمبر کمانډ چې دی هغه دی اکویشن مختلف مساوات ته ویل کېږي. که موږ مختلف میتھمیټیکل اکویشن راویستل غواړو فار ایگزامپل I want to present area of circle is equal to pi r square نو دا داسې دی چې په دې ځای کې دلته زمونږه مختلف دا راځي دا په دې کې موږ هغه شانته انسرټ کولی شو او دا موږ په دې طریقه باندې راویستی شو. دا مختلف تاسو که دا میتھمیټکس څه کوېسچن رایټ کول غواړئ یا میتھمیټیک اکویشن لیکل غواړئ نو هغه د دې سایډ راځي. بیا چې کله زه دې ډیزاین ته راشم نو دا لینیر پکې هم شته دی او پروفیشنل پکې هم شته نارمل ټیکسټ پکې هم شته دی چې کم تاسو غواړئ په هغه انداز باندې دلته زموږ سره دا راځي. بیا که تاسو ایډیټ کول غواړئ نو ایډیټ کولی هم شئ لکه فار ایگزامپل تاسو چې r سکویر نه و د r کیوب و او دا پای نه و دا 2 پای وه او دا a نه و دا a په ځای باندې زه راولم b دا هم تاسو دغه شانتې راویستی شئ. دا میتھمیټیکل اکویشن چې موږ راولو نو هغه د دې په تور باندې راولو. نور پکې ډېر زیات اکویشن شته هغه تاسو دې ځای نه راویستی شئ او بیا پکې چینج کولی هم شئ. فار ایگزامپل دا بیټا وه د بیټا د الفا په ځای باندې ما وي کو د 2 په ځای باندې ما 4 کو دا په دې کې مونږه چینج کولی هم شو ایډیټ کولی هم شو. اتم او د دې چپټر د ټول نه لاست کمانډ چې دی هغه مونږ وایو او هغه دی سیمبل. سیمبل کمانډ په ترو باندې مختلف سیمبلز دي مختلف نښې دي هغه مونږ راویستی شو او داسې سیمبلز هم راویستی شو چې هغه زموږ سره په کیبورډ باندې اویلیبل نه وي. فار ایگزامپل زه ریپرزینټ کول غواړم چې ما سره د دا ولیکلی شي چې 500 یورو یا 500 ین چې دی دا چاینا کرنسي ده. تاسو وکتله ین زموږ سره ورسره راغی. یا زه غواړم چې دا یورو ساین دی راشي ټریډ مارک دی راشي اومیګا دی راشي انفینیټي دی راشي پای دی راشي سمیشن دی راشي دلته مور سیمبل چې راواخلئ داسې سیمبل پکار دی او دا مې ساتئ چې په کم سیمبل باندې مونږ کلیک کوو نو دلته به سره اټومیټیک خپله داخې نوم لیکلي. یا ناٹ ایز اکول ټو سیمبل زموږ سره پکار دی
دا سیمبل پکار دی، دا سیمبل پکار دی چې کوم موږ د کیبورډ نه نشو راویستی داسې سیمبل هم هغه زموږ سره په دې په ترو باندې راتلی شي. په دې کې یو بل کمانډ چې کوم د یاد ساتلو پکار دی هغه دی اټو کریکټ. اټو کریکټ کار دا دی چې فار ایگزامپل تاسو غواړئ چې زه کله بي ولیکم بي نو دا دې کنورټ شي پلین ټیکسټ سره او پلین ټیکسټ چې دی ما ورکو برایټ فیوچر انسټیټیوټ بړخیله ته اوکې. اوس زه چې کله بي ولیکم او سپیس ورکم په خپله به اټومیټیک برایټ فیوچر انسټیټیوټ راشي. او که بیا دوباره ختمول غواړئ بیا به دلته راشئ مور سیمبلز ته اټو کریکټ ته دلته به بي ولیکئ او دا به څه کوئ دا به ډیلیټ کوئ اوکې کلوز. اوس زه بي لیکمه ما سره اوس نه راځي. نو دا مختلف سیمبلز تاسو وکتله چې مونږ هغه راویستله مختلف میتھمیټیکل ایکویشنز مونږ په دې کې راویستله. انسرټ چونکې ځان هم ډېر زیات یو اهم چپټر دی یو لویه دنیا ده ځکه په دې باندې ما تقریبا چې 7-8 لیکچرز په دې باندې ریکارډ کړله او امید لرم چې تاسو به دا ډېر زیات خوښ کړي مې تاسو په دې کې ډېر زده کړم کړي تاسو به د دې نه نور هم استفاده حاصله کړي. نو دې وجه باندې زه دا تاسو نه دا امید لرم چې دا لیکچر چې دی دا به تاسو لایک کوئ هم دا به تاسو شیر کوئ هم دې باندې به تاسو ښه پازیټیو کمنټس هم ورکوئ ځکه چې ټیچر دپاره د سټوډنټ چې ښه فیډبیک راشي نو هغه ته په هغې باندې حوصله میلاویږي او هغه بیا ډېر زیات زړه غواړي چې هغه د خپل سټوډنټانو سره شیر کړم. په دې موخه باندې وس ورکوي د خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.